د امر بالمعروف ګواښ او امر دا چې دا تازه امر به یې پر ځای شي او که نه دا ویډیو وګورئ او د نورو لپاره چینل سبسکرایب کړئ. د طالبانو د امر بالمعروف او نهي عن المنکر وزارت طالب ځواکونو ته د خلکو د خصوصي حریم د نه نقضولو په اړه خبرداری ورکړی دی. دغه وزارت په خپل ټویټر پاڼه باندې لیکلي دي چې ټولو طالبانو ته امر شوی ترڅو د هیچا خصوصي حریم نقض نه کړي. د سرچینې د خبرداري له مخې د دغه امر د نقض تکرار په صورت کې به ناقضین مجازات او د طالبانو د امارت له صف څخه اخراج شي. امر بالمعروف وزارت ویلي دي چې که د چا موبایل کور دکان بې ځایه پلټل شوی وي یا یې شخصي حریم نقض شوی وي تر ټولو نږدې امنیتي حوزې یا ولسوالۍ ته د شکایت وکړي. دا په داسې حال کې ده چې تېره شپه په کابل کې د اریانا خصوصي تلویزیون یوه خبریال فرهمن په خپله ټویټر پاڼه باندې لیکلي دي چې طالبانو 2 ساعته بندي کړی او د موبایل له پلټلو وروسته بیرته خوشي کړی دی. هغه زیاته کړې ده چې طالبانو یې کورنۍ ته زنګ وهلی او ورته ویلي دي چې دغه خبریال ترافیکي پیښه کړې او وضعیت یې ښه نه دی. طالبانو د هغه دغو څرګندونو ته کوم غبرګون نه دی ښودلی. یو شمېر شنونکي د طالبانو د امر بالمعروف وزارت د تازه خبرداري له هرکلي سره ویلي دي چې خلکو ته د داسې پیغامونو پر ځای باید عملي ګامونه وښودل شي او د خصوصي حریم نقضونکي طالبان په علني ډول مجازات شي. د دوی په وینا دې ته په پام سره چې ډېر عام خلک او طالبان ټویټر نه کاروي غوره ده چې داسې پیغامونه د طالبانو د مشرانو د غږیزو او ویډیوي پیغامونو په بڼه له ملي ټلویزیون سره خپاره شي. ډیره زیاته مننه چې ویډیو مو تر اخره ولیده. د نورو ویډیوګانو لپاره د سوله افغان یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. همدارنګه که په دې اړه تاسو کوم څه ویل لرئ او یا هم تاسو سره همداسې کومه پیښه شوې وي نو د کومنټ په برخه کې ولیکئ. موږ ستاسو کومنټونه لولو او په نورو ویډیوګانو کې نشروو. تر بلې ویډیو ښه وخت.